بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة ركوع نمبر 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. او الولا په دوی باندې قصه د دوو زامنو د آدم علیه السلام په حق سره اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما هر کله چې وکړله دې دواړو قرباني پس قبول کړې شوه د یو د دې دواړو نه ولم يتقبل من الآخر او قبول نه کړلې شوه د بل نه قال لا اقتلنک ویل هغه چې زه به تا خامخا قتل کم قال ویل هابیل انما يتقبل الله من المتقین بشک قبلی الله د پرهیزګارانو نه صدقه لئن بسطت الی یدک کچری را اوږده کې ته ما طرف ته لاس خپل لتقتلنی چې ته مړ کې ما قتل کې ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک نه یم زه دروږدونکې درغځونکې لاس خپل تا ته چې تا مړ کم تا قتل کم انی اخاف الله رب العالمین بېشکه زه یریږم د الله نه چې هغه رب دی د ټولو مخلوقاتو انی اريد ان تبوء باثمی بېشکه زه غواړم چې ته اوچت کې ګناه زما و اثمک او ګناه خپله فتكون من اصحاب النار او شی به ته د ملګرو د اور نه د خاوندانو د اور نه وذلك جزاء الظالمین او دا جزا ده دا بدله ده د ظالمانانو فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله پس آسان کو د خپل نفس وجل د خپل رور پس مړی کو هغه فاصبح من الخاسرین پس وګرځېدو دی د تاوانیانو نه فبعث الله غرابا يبحث في الارض پس راولېږو الله یو کارغه چې کنده یې وکنسته په ځمکه کې لیوریه دپاره دی چې وښیي دته کیف یواري چې څرنګه پټ کړي سوءة اخیه لاش د خپل رور یعنی مړ بدن لاش سوءته مړ بدن اخیه د خپل رور قال یا ویلتا ویل قابیل چې هی افسوس دی په ما باندې اعجزت آیا زه عاجز وم ان اکونه د دې خبرې نه چې شمزه مثل هذا الغراب په شان د دې کارغه فاواري سوءة اخی چې پټ کړم لاش د خپل رور فاصبح من النادمین پس شو د ستومانه کیدونکو نه من اجل ذلك په سبب د دې كتبنا على بني اسرائیل ولیکل مونږ په بني اسرائیل باندې انه من قتل نفسا بغیر نفس چې بېشکه چا چې مړ کو یو نفس بې د بدلې د بل نفس نه او فساد فی الارض او یا فساد کو په ځمکه کې فکأنما قتل الناس جمیعا پس لکه چې د مړ کړل خلق ټول ومن احیاها او چا چې ژوندی کړو هغه نفس فکأنما احیا الناس جمیعا لکه چې ژوندی کړو خلق ټول ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات یقینا راغلیو دوی ته رسولان زمونږه په واضح آیتونو سره په واضح حکمونو سره ثم ان كثيرا منهم بیا بېشکه ډېر د دوی نه بعد ذلك في الارض لمسرفون وروسته د راتلو د رسولانو نه په ځمکه کې خامخا زیاتې کوونکي دي انما جزاء الذين بشکا سزا ده بدله ده د هغه کسانو یحاربون الله ورسوله چې جنګ کوي د الله او د رسول سره ويسعون في الارض فسادا او کوشش کوي په ځمکه کې د پاره د فساد ان یقتلوا
دا چې قتل دې کړی شي دوی او یصلبو یا دې په پانسۍ وخیږي او تقطع ایدیهم یا دې پرې کړی شي لاسونه د دوی و ارجلهم او خپې د دوی من خلاف د مخالف طرفونو نه او ينفعو من الارض او یا دې وشړلی شي دوی د ځمکې نه د وطن نه ذلك لهم خزي في الدنيا دا رسوایی ده په دنیا کې د دوی ولهم في الآخرة عذاب عظیم او د دوی دپاره په آخرت کې لوی عذاب دی الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وباسي من قبل مخکې د دې نه ان تقدروا علیهم چې تاسو قادر شئ په دوی باندې فاعلموا ان الله غفور رحیم نو پوهه شئ چې بېشک الله پاک بخونکی او مهربانه دی اوس الله رب العالمین په مخکینی رکوع کې په څلورمه رکوع کې دا خبره چې بني اسرائیلو چې دی نو د جهاد نه انکار وکړو موسی علیه السلام ته وی تاسو ته عرب وجنګېږئ نو په دې پسې الله رب العالمین د آدم علیه السلام د اولني هغه دوو زامنو چې یو زوی قابیل ولګېد او حابیل یې مړ کړو نو د هغې ذکر الله پاک په دې رکوع کې وکړو او دا یې ځکه وکړو چې د جهاد نه خو دې یهودیانو انکار وکړو بني اسرائیلو انکار وکړو که نه نو الله پاک ځکه دلته دا خبره کوي چې کله یو بنده سرکشه که نه نافرمانی او د خواهشاتو تابعداري د خپلو خواهشاتو تابعداري نو هغه بیا قتل هم کولی شي لکه جهاد څه دی خو کافر وجل دي که نه کافر سره منامخ کېدل دی او د اسلام غلبه ده نو دا خطره پکې چې ته کافر وجنې نو تا به هم وجني که نه نو دغه شانتې لکه د حابیل قابیل دا واقعه الله پاک ځکه کېښودلي ده دلته چې دا انسانان چې د خپل نفس د خواهشاتو په جذباتو کې وو نو دا قابیل ولګېد او خپل رور حابیل یې ووجو او خبره دا وه چې مفسرین چې څومره خبره دلته بیان کړې ده نو حابیل او قابیل دوه وروڼه وو زیاتر مفسرین لیکي چې د دوی د آدم علیه السلام چې به د یو الک جنۍ سهار وشو یو الک جنۍ به ماښام وشو لکه په دنیا کې الله رب العالمین انسانان ډیرول نو چې کوم به لکه د سحر پیدا شوي نو د ماښام د هغې سره او چې د ماښام هغې به د سحر د هغې سره په دې طریقه به هلک او جنۍ لکه واده کېدل نو د حابیل چې کوم جنۍ رسېده نو هغه نه وه خوښه د دوه ښکلي نه وه هر څه چې وه او د حابیل چې رسېده هغه ښکلي وه د قابیل چې رسېده هغه ښکلي نه وه نو دا قابیل لکه قاتل و که نه نو دا قابیل ولګېدو نو د ورور ته یې ویې زه به تا مړ کړم هغه ورته ویې که ته ما مړ کړې مړ مې که خو لکه الله پاک چې څه حکم را لېږلی دی ظاهره ده مونږ به زه به په ټیک لار باندې ځم ته ما مړ کړې مړ کوه زه خو تا نه مړ کوم لکه زه خو دا کار نه کوم نو دی ولګېدو ایسته کې هغه خپل رور مړ کو او بیا یې دغه شانتې ګرځوو چل وله نه ورتلو که نه او چې دلته ورته د حابیل دا خبره کوي چې که تو ما وژنې نو زه تا نه وژنمه نو د دې مطلب دا نه دی چې تو ما وژنې زه به ته ناست یم راشه ما مړ کړه نه دا مطلب نه دی دا مطلب دی چې تا خو ما ته ووایي چې تو ما وژنې او تو د دې بندوبست کې خو زه لکه که بل رنګي بنده وي چې زه یم چې هسې هم تو ما وژنې چې زه د اول مړ کړم نو دی ورته وایي چې نه زه خو تا نه وژنم لکه که تو ما وژنې نو تو به خپل ګناه لکه زه خو به کامیاب شم زه خو به شهید شم خو تو به ګناهګار شې که نه زما خپل ګناه ولې په خپل سر باندې اخلې نو دې سته ولګېدو دغه یې مړ کړو حابیل یې مړ کړو نو الله رب العالمین دلته دا خبره لیکلې ده چې دې بنده چې د اولنی مرګ په دنیا کې وکړو نو په دنیا کې چې څونه مرګونه کېږي که نه نو د هغې کې د دې قابل برخه ده ځکه چې په دنیا کې یو نوی کار دو ایجاد کو که نه نو او بیا الله پاک یو کارغه راوستو ډغل یې وکړه نو په ځمکه کې یې پټ کړو نو دوم دا چل زده کړو ځکه چې هغې خو انسان خو دغه کوي که نه لکه ته به چېرته به یې ګرځې په اوږه به یې راغستی او بیا خو ډېر ستومانه و فاصبح من النادمین که نه بیا بنده پښیمانه شي په خپلو کړو باندې ستومانه شي که نه بیا خو اریانو چې دا مې سې چل وکړو خو بیا خو یې کړی و که نه قتل خو یې وکړو نو دغه شانتې الله رب العالمین فرمایي چې که چا یو کس بچ کو نو دا داسې دی لکه دی چې انسانیت بچ کړي او چې چا یو کس مړ کو نو دا داسې دی لکه ټول انسانیت چې دی مړ کړي لکه دا فساد په ځمکه کې فساد چې دی د الله د ټولو نه ناخوښه کار دی یو خو د بنده انفرادي بدي لکه زه ځان له ګناه کومه نو ما سره یې تعلق دی د هغه ګناه الله مکه الله مکه نو خو زه ځان له ګناه کومه نو ځان دوزخ ته اچوم که نه او یو داسې چې زه فساد کومه
اجتماعي طور زه ګناهونه کومه خلکو ته لکه نقصان رسومه، نو الله پاک په دې ډېر ناراضه کېږي چې د الله بندیانو ته څوک نقصان رسوي، په ځمکه کې فساد کوي. الله فرمایي چې فساد کوونکي بنده دې قتل کړلی شي، یا دې په پانسۍ وخېجولی شي، یا دې بله ښی لاس او خپه ښی لاس او ګسه خپه، یا ګس لاس او ښی خپه، مخالف ذمت نه دې کټ کړلی شي، دا دې کټ کړلی شي، دې اړو د څه پاتې نه شي، یا دې د وطن نه وشړلی شي، او دا د دنیا رسوایي ده. الله پاک فرمایي دا ځکه خو دا قانون دا به څوک کوي؟ ما ته به نه وایي چې الله دا فسادي دی چې دا مړ کړم، نه، ما ته اجازت نشته. دا قانون به څوک کوي؟ دا به اسلامي معاشره کې د اسلام پسند حکومت چې دی، نو هغه به فسادي سزا الله رب العالمین دلته قرآن کې بیان کړله. او بله دلته دا خبره ځکه ایښودی شوې ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف چې دی بني اسرائیلو یهودیانو نور خو هېڅ چل نه و، دوی ښه پېژندو چې د حق پیغمبر دی، خو د حسد د لاسه یې دا کار کوو، نو دی قابل د حسد د لاسه حابیل چې دی وجو، هغه غریب ګناه سوه، خو د حسد د لاسه یې خپل رور مړ کړو. نو دغه شانتي دا یهودیان چې یو پیغمبر راغی او تا ته موسی علیه السلام او تورات ستاسو سره موجود دی د الله بندګانو، او تاسو د حق پیغمبر تصدیق کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، او دا یهودیان ولګېدل د نبی صلی الله علیه وسلم خلاف سازشونه کول، کله به یې خوراک کې زهر میلاوهل، کله به یې د هغه باندې د حملې کولو کوشش کوو. څونه حملې چې دی په نبي صلی الله علیه وسلم باندې دوی نه دي کړي که نه، دا د بدنصیبو چې دی د نبي صلی الله علیه وسلم سره د هغې د وجلو د قتل کولو هر قسم سازشونه دوی چلولی دي. نو په دې خبره پوه شوئ چې دا بدعمله بنده چې یي نو د خپل نفس د خواهشاتو او د بدۍ دپاره خو دی بیا هر څه کولی شي، دی قتل هم کولی شي، خو د الله تعالی د دین د خدمت دپاره دی بیا کمزوري، دی هیڅ نشي کولی. او الله فرمایي چې دا فسادیان بندیان چې کوم د اسلامي نظام، د صالح نظام، د ښایسته نظام، د قرآن د نظام دپاره نه راپاسي او د هغې خلاف چې دی لوټ مار کوي، فساد کوي او دغه قرآن نظام خرابولو دپاره کوشش کوي، غلا کوي، زنا کوي، لوټ مار کوي، نو د دې ټولو سزاګانې الله رب العالمین چې په دې کې کومه سزا یې د هغه وخت عدالت چې دی اسلامي عدالت په وله سزا ورکوي، ځکه چې اسلام د امن دین دی، اسلام د امن دین دی، په دې خبره پوه شئ. خو بیا الله فرمایي الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیهم، که یو کس توبه ویستله او په خپل کړي عمل باندې شرمنده شو، نو الله بخونکی او مهربانه دی، بیا به ول سزا نه ورکړلی کي. یو خو دا چې په عدالت کې ودرېږي او بیا وایي چې نه ما توبه ایستې ده بیا به نه کومه، نو داسې خو به هر څوک وایي د جرم نه د سزا نه د بچ کېدو دپاره، دا مطلب نه دی. خو که د مخکې نه دوی توبهګار شو او د الله تعالی قانون ته یې ځان کېښودو او غاړه یې کېښوده او د عمل نه اصلاح ښکاره کېدل شروع شو که نه، نو بیا به پې د قتل او دغه سزا چې دا به بیا نه خیږي، ځکه چې الله فرمایي الله بخونکی او مهربانه دی. صدق الله العظیم.